Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Sabdar Hussain, the Afridi Hub of Learning. Now, the next video, the C++ ra hazir day. Ha previous video ke mung discussion kare ho. Pasishi bonde pa operators bonde. Pa operators ke mung discuss kare ho. Assignment operator am discuss kare ho. O arithmetic operators am discuss kare ho. Tik to kana. Assignment operator de mung sara equal to sign day. Arithmetic operators ke de mung sa yo plus ho. Bal minus ho. Bal divide ho. और दारेंगे बल मल्टीप्लाई वो स्टेरिक ना इंडिकेट कीगी वो बल मोडुलस ऑपरेटर वो सही तो बस दोबारा द एक्सप्लेनेशंस दो बार जखन अच्छा चे चाल अच्छा मसला भी काना वो ऑपरेटर्स की नो प्रीवियस वीडियो दे वो पूरे मुंग पर डिटेल्स रहा डिस्कस करी हूँ बल्कि उस पे मुंग प्रोग्राम्स का उन तो सला में नोर हम क्लियर शी कभी हम चाल अच्छा मसला भी कमेंट्स के दीदी के बिल्कुल मुंग बे जाओ वेर का हूँ सही वाला जने चुक प्रोग्राम का ही वो कॉल की या कंप्यूटर के अगला भी अच्छा मसला भी दे प्रोग्राम ना दे ना पिक्चर अखली मुंग लगे पर कमेंट के रोसेंट का ही या डायरेक्ट कमेंट के अगर कोड लिखी नो चाहे मसला बाकी भी मुंग बेला उपोसू ठीक तो नन दे मुंग टॉपिक ते इसी डर इम्पोर्टेंट था यो दे स्टैटिक मेथड उबल दे डायनामिक मेथड सही तो स्टैटिक मेथड मींस चे तो प्रोग्राम कुम दे दाबे रन टाइम दे यूजर्स रा इंटरेक्शन बदे के न कीगी सही तो मतलब चे पर सोर्स कोड के तो छे ओली कल बस दे गबे आउटपुट डायरेक्ट वाला खोराशी वो तब पर रन टाइम पर खपल प्रोग्राम के गोते नशे वाले डायनामिक मेथड के शेयर है पदे के मुंग रन टाइम यानी चकुम दे मुंग ब्लैक स्क्रीन दे आउटपुट स्क्रीन पर आगे के इंटरेक्शन मुंग का वरे शु यानी स्टेप बाय स्टेप मुंग प्रोग्राम रो इस ओरा वरे शु यूजर इनपुट ला वो यागे ना बाद ब्याम मखकत ला इशी ब्याम मुंग इनपुट वीर कुनु सही दो दा डायनामिक मेथड दे सही शु चे रन टाइम पर प्रोग्राम के चेंजेस अर सी या रन टाइम प्रोग्राम की यूजर इंटरेक्शन रो वस्ता इशी देता है डायनामिक मेथड सही दो मुंग एग्जाम्पल्स पदे बन कहूँ लगा डायनामिक मेथड मुंग ओसा पूरे चुकुम मेथड मुंग इस्तेमाल करी हुआ टूल स्टैटिक हो सही दो स्टैटिक चला चे बस मुंग बे प्रोग्राम वाली करो प्रोग्राम बे मरन कर दो नो लगा लेट सपोज गोरा जो प्रोग्राम लिखम चे एंट ए कॉमा बी कॉमा सम ठीक तो यो प्रोग्राम वाली करो दा ठीक तो जो उस कहूँ लेट सपोज पे के मो स्टोर कर दो छः 45 और पर बी के मो असाइन कर दो छः लेट सपोज 50 होमो भी होते हो चे पसम की एट का तीसरा यानी द ए वैल्यू विसरा जमा का बी विसरा प्लस का बी ठीक तो दा खा खबर आता हो चे पेरेंटेसिस के बांध को नो लग डेर वजाहत वो शी दे प्रोग्राम नो खमेटर दे दा सही दो लगे एक्सप्लेन शी मतलब स्पेसिफिक डिफाइन शी दा तो वड़ा सरा प्लस का पर दा हालत के बिसे वो शी दे ए भी 45 और वो खरी दे बी ना भी 50 और वो खरी 50 प्लस 45 दा भी दे मुंग सरा 8 शी 95 पसम के बिस टूर शी सही दो नो लेट सपोज का जो उस वोली कम चे मोता शो का चर सम नो दा भी मोता सम शो की प्रोग्राम जावल से सेव का वम चे ता सेव का वम पुमा डायरेक्टरी के ओ प्रोग्राम ला नॉमाट से वेर का वम स्टैटिक वर्सेस डायनेमिक ठीक तो खाना उसका ज़दारन कम गौर हमारे पर स्क्रीन पर ने ओनली सम शो शी एज ए मैसेज जका चे मोनोर से नदी कड़ी पर स्ट्रिंग के मायो मैसेज वेर कराए ठीक तो वो कह रहा है ना ज सम की कम वैल्यू पर आता तो अगर डिस्प्ले का हम डबल कोर्स पे ते खत्म कम दे वेरिएबल नो मा भी वोली कम विदाउट डबल कोर्स नो मुंगला भी चाहे कि कम वैल्यू पर आता भी अगर भी शो शी एरर ये रोक रहा खा खबर तो एरर से मुंग लर सी मुंग बे पदे बने खबर का उसे दा एरर सल आ रगले संग बे मुंग दा खत्म हो ठीक तो नो पदग जी के मो जान बूझ कर असल के मैसेज के एस कैपिटल लिखल है उसे का चे खा खबर उ फर्स्ट लेटर कैपिटल भी खो दल तक वेरिएबल ला सोच के दे मो दे वेरिएबल फर्स्ट लेटर स्मॉल दे सही दो नो जका मोला एरर रोक रो सही चे सम वाज नॉट डिक्लेयर इन दिस स्कोप यानी पदग स्कोप के दे दग जी ना ओखला तर दग जी पूरे द एस कैपिटल सरा यो हम वेरिएबल तो ने डिक्लेयर करे बिल्कुल रिख्या او یی زپ سو کوم دا اس پس مول کم چ سمول کم کمپایل رن ی کم نو پروگرام به کمپایل ام شی رن بشی پ سم کے 95 پرو ته مونږ لای ډیسپلی کړل ٹھیک تو اوس کا یو کاس مونږ ته وای چې نا مونږ لا تا ریزلټ دا سه په کور دی لکه اوس ګوره په یی کې 45 ته وای چې 45 جمع او ترنګي په بی کې مونږ سه 50 ته 50 از ایکوال ټو مونږ لا د شو شی دی غیر ریزلټ 95 په دا حالت کې د مولا د طریقې کار یعنی دا لیول کې د مونږه ډیسپلی شي آوټپوټ نو یا غیم طریقې کار شته ګوره اوس 45 د موسه چې ته پروت دی
45 دمو سره په ا کې پروت دی، نو دا به څه وکړي د ا ویلیو غوره مورن کړو 45 سره اوچات کړو. سوري دا چونکه کمنټ دی نه، نو دا به زه ریموف کړم په دا ایرر مولا راوړو. صحیح ده، غوره مو کمپایل رن کړو نو مولا د ا ویلیو ډسپلی کړه 45. اوس پلس ساين ډسپلی کول دي چونکه مودل ته چې کوم اگزامپل دی دا به زه کمنټ کوم چې کمپایلر به ایرر نر کوي. اوس پلس ساين ډسپلی کول دي نو پلس ساين د پوره به لازمي خبره او زه ډبل کوټ سره چوم چې ډبل کوټ سره چوم پلس ولیکم نو دا په دغسي اوټ کې نه ایڈجسٹ کی چلا چې دا ویریبل دی. زه به دلته کنکیټینیشن اپریټر استعمالوم ډبل لیس دین ساين، یا کدا مې نه استعمالولې لون به موبل سی اوټ لیکلې پلس دارنګې او هغه به مې بره سیمی کولن کړی وای دوا سی اوټ. نو ګوره اوس په ماته د ا ویلیو 45 او پلس دا به شو شي په سکرین باندې وینې. ٹھیک تو ګوره دا پلس بالکل د 45 سره دی. نو که زه د سټرنګ کې دننه ډبل کوټس کې دننه یو سپیس ویر کم نو موږ سره به اوس ګوره بالکل لک خخ کوري وینې 45 او سپیس او بیا پلس. ٹھیک تو نو دا اصل کې ډبل سی اوټ نه ختمه دوی پوره مونږ کنکیټینیشن چې کوم ټاپک وو هغه ډسکس کړی وو چې یعنی سی اوټ په ته ولیکي چې شی ډسپلی کوي کا ویلیو ډسپلی کوي د ویریبل نه وداو ډبل کوټس په ولیکي کا بیا چې شی سټرنګ ډسپلی کوي ډبل کوټس ته پوره به ډبل لیس دین ساين وته ولیکي کنکیټینیشن اپریټر او د پلس نه بعد یو سپیس شي او بیا یو بل کنکیټینیشن اپریټر څوک د بی ویلیو ډسپلی کا. نو دا به مولا ډسپلی شي ا ویلیو 45 پلس پیپر پلس شو شي او د بی ویلیو 50. ځکه دا رن کم ګوره مولا دا داسې شو شو یعنی 45 پلس 50 یعنی تر دغزی پورې چې کوم آوټپټ وغه خو مو شو کړو. اوس ایکول ټو ساين مارکول دین لکه څنګه ډبل کوټس کې مو پلس بند کړی دارنګه به هغه پر کنکیټینیشن اپریټر استعمال کم او ایکول ټو ساين به زه په ډبل کوټس کې ولیکم. نو زه ګوره کارن کم زه پروګرام دارنګه سټپ بای سټپ زه اصل کې بیسیک لیول دی چې تاسو په پوه شو. ٹھیک تو اوس ګوره مو سره فائنل ریزلټ په کور دی، ریزلټ چیرته سٹور دی؟ په سم ویریبل کې سٹور دی. نو د هغې دپاره به زه څه وکم یو بل کنکیټینیشن اپریټر به استعمال کوم څه شی سم په سم کې ویلیو پرته وه هغه روچاته کا رن کا پروګرام ګوره پروګرام رن شو 45 پلس 50 از ایکول ټو 95. ښه ټاپک څه و؟ سټیټک ډسکشن. سټیټک دا سټیټک پروګرام دی. سټیټک پروګرام مطلب څه؟ ګوره مو په پروګرام کې ویریبل ډکلیئر کړل ډایرکټ مو په سورس کوډ کې ویلیوز په دې کې سٹور کړې او که رن یې کم نو نه دی مو څه خبرې کولی شي نه څه بل شی نه څه بل شی نه پکې څه چینجز په رن ټایم یعنی د بلیک سرین کې کولی شي. ځکه چینجز کوم زه به رسم دلته او لیټ سپوز د ا ویلیو مو څه کړه 105 مې کړه چې 105 مې کړل اوس په دلته څه وشي په سم کې سٹور کړه د ا ویلیو د ا ویلیو تو شاید 105 جمع د بی ویلیو بی کې شي 50 موږ لا به شی پکې سٹور شي 155 سی او ډسپلی کړه د ا ویلیو د ا ویلیو اوس چینج شوی دو 50 پر وخلی او بیا وسره څه وکړه پلس په پلس باندې شو کړه او بیا دا رنګ د بی ویلیو د بی ویلیو 50 او هغه به ډسپلی شي او بیا ایکول ټو ساين او بیا سم سم کې الریډي 155 پروت دی. نو ګوره کارنی کوم نو سبه ریزلټ چینج شوی صحیح نو نو سو ګور مطلب زه چې کلم ریزلټ چینج کې دل غوړم زه به هارا پیرا دل تر سم یو زینیم کې چینجز به کوم بیا بر سیدا سټیټک پروګرام دی. د یوزر سبه دي کې هیڅ انټریکشن نشتا. ٹھیک او کدغ سی اوټ باندې څوک نه پويږي د مونږ ګور کنکیټینیشن اپریټر یا کنکیټینیشن هم ته څوک یې اپریټر استعمال کړی دی صحیح نو کدا مونږ نه استعمال اول لیټ سپوز ګور مو دا کمنټ کړو چې کمنټ مې کړو اټس آوټ پټ نشته ځکه چې آوټ پټ سټېټمنټ کمنټ شو مو ته سره ویلي چې کمنټس آر اګنورډ بای کمپایلر کمپایلر اګنور کوي. نو اوس په اونتا کور مو څنګه لیکلې مو به داس لیکلې سی اوټ ډسپلی کا ا بیا څوک سی اوټ ډسپلی کا یو پلس ساين. ٹھیک تو بیا څه وکړه سی اوټ ډسپلی کا څه بی ویلیو سیمی کولن درې سی اوټ شو ګوره په درې سی اوټ مو تر دغزی پورې کور وکړلو صحیح دو ګوره مو رن کړلو وینې 105 جمع 50 او دا اوس ګوره بل ایکول ټو پورې به بل سی اوټ لیکم سی اوټ ډبل کوټس اوس بیا ډبل کوټس بند او سیمی کولن تر دغزی پورې آوټ پټ مو شو کړلو او بیا څه وکړه سی اوټ او په سم کې چې کومه ویلیو دوه هغه. ٹھیک تو نو ګوره که زه دا رن کوم ما هغه آوټ پټ تای خو دلته مو 15 سی آوټ استعمال کړل صحیح شو 15 سی آوټ او چیرته په یو سی آوټ باندې کور کول. ٹھیک تو نو هغه بیسټ اپروچ دی نو لہذا زه دا اپروچ نه کوم او زه ما هغه اپروچ کوم صحیح ده. اوس راځو ټاپک لا ډاینامیک صحیح ده چې ډاینامیک میتھډ دای تی شه دا موږ څنګه کولای شو. نو لکه څنګه د موږ سره مو تاسو په سټارټ کې ویلو چې iostream.h یا iostream دا د موږ سره یو هډر فایل دی. هډر فایل مینز چې په دې کې د ننه د موږ سره بلټ ان کیورډز پروت دي، آوټپټ سټېټمنټ پروت دي، انپټ سټېټمنټس پروت دي او دارنګ اینڈ ال هم پکې پروت دی صحیح دا یو سټریم غونډه کې دی.
सही दो आईओ मीन्स इनपुट आउटपुट स्ट्रीम, स्ट्रीम मीन्स कड़के या दरवाजा चे इनपुट होम भी की आउटपुट होम भी की तर उस अपरे मुंग आउटपुट स्टेटमेंट डिस्कस कराई दई नन मुंग इनपुट स्टेटमेंट होम डिस्कस का उचे दे यूजर ना पर रन टाइम की मुंग वैल्यूज वोखलु सही दो ना वैल्यूज वोखलु अगाबे दे मुंग सराब वेरिएबल्स की भी मुंग स्टोर का उदाहरण की भी मुंग एक्सेस का ठीक तो नुजत से कहूँ द टोल कोड मो दगजी ना वोखला तर दगजी पूरे खत्म कर दो चे खत्म में कर दो उजत से कहूँ ویریبل اے او پا بی کی زی ویلیو نا سٹور کاؤم زی رن ٹائم دی یوزر نا غوڑم نو رن ٹائم بزی چنگ استعمال ہم دی مونگ سا یو کی ورڈ دی چا غیتا ای سی این دی سی این سرا مونگ ڈبل گریٹر دن سائن استعمال ہو سعید و گورا دی سی آوٹ سرا مونگ چکاو ڈبل لیس دن سائن استعمال ہو کا توسو دی دغ مطلب اکثر خلق دا کنفیوز کی دی سی آوٹ سرا دا سی ولی کی او دی سی این سرا دا سی ولی کی ٹھیک تو نو دا غلط آدو سی آؤٹ مینس کنسول بنے آؤٹ پٹ کا نو آؤٹ پٹ گورا کہ دے فلو تو گورے فلو مینس اسکرین لا ویئر کا چا سے کولو دو او گورا دی سی این فلو کا گورے نو گورے سی این پتہ رب بنے دا ایروز چ کم دی روغلی دی مطلب گیٹ سم تھنگ فرام یوزر صحیح دو اے دے پترو بنے مونگ دی یوزر نہ چھیا خلو نو سینٹیکس یا طریقہ کار دی سی این دے مونگ سچ دے و بھی دی کی سی این او بیا ویریبل نیم یعنی چې په کوم ویریبل کې ته سٹور کول غواړي صحیح ده یعنی دا سټیټمنټ د موږ څه برابر دی په سټیټک میتھډ کې ویریبل ویریبل نیم از ایکوال ټو ویلیو دا دې برابر دی یعنی دا سټیټمنټ مطلب څه دی یوزر نار وخلای و ویلیو هغه سٹور کپ ویریبل کې صحیح ده وې دغه سټېټمنټ څه مطلب دی دغه ویلیو رو واخلو دا په دغه ویریبل کې سٹور کله کڅنګ مو وخت ولیکل چې ای از ایکوال ټو 45 ٹھیک تو کنه نو اوس ګورا لازمی خبره ده چې زه پروګرام رن کوم د یوزر نه خو یوزر له خو به سم میسج ورکوم کنه اوس کزه ډارې کولی کوم چې سی ان څوکا اے نو ګورا کا پروګرام رن کوم یوزر له پاته لاګي نه سم میسج مونږ نه دی ورکړې حالانکه ګورا بلینکینګ کیږي یو پروګرام مولای چې اے ویلیو انټر کا ګورا مو 45 انټر کړو چې انټر میکړو په یک سٹور هم شو صحیح ده نو لا مطلب مې دای چې کلم ته سین استعمالای یوزر لس انسټراکشنز ورکاوا ته میسیجز ورکاوا چې پاته وته لاګي سید نو ګور اوس مو دا یوزر لس میسیج دی سی اوټ په ذریعہ باندې ور کړو چې څوک چې انټر ا ویلیو فور ا صحیح شولا ایکوالز یعنی اوس په څو شی مولا به دا میسیج ډسپلی شي دی ایکوال ټو نه بعد مو ساين لاين نه دی نیو کړای نو لہذا په دغزي کې به د مولا کمپایلر ویلیو وغړي اوب په دا ایک سٹور شي ګورم پروګرام رن کړو چرن میں کرو اس گورا پدا سچویشن کے پدا سچویشن کے چکی گی موسرا میموری کیوں ماں کریں گے زوئے دائی اے دائی بی دائی صحیح دو او سم دائی اے دائی بی دائی او سم دائی ٹھیک تو فی الحال مو گورا پا اے کے دلتا ایکسسنگ کرائے چھے مطلب پا اے کے وا ویلیو انٹر کا صحیح دو کنا گورے سی این پا اے کے دا او سی این ودرا والے دا بلنکنگ چکی گی دا سی این ودرا والے لیٹ سپوز مو 1000 انٹر کرو چھ سنگ میں انٹر کی پریس کرا پا اے کی ویلیو سٹور شوا صحیح دو سٹور خوشوا دا بیز سنگ رو خلم چھ رو خلی لازمی خبر ہوں ماغا رنگی کنفرمیشن دی یوزر دی پورا ویر کا چھ سوکا چھ ویلیو آف اے از ایکول ٹو صحیح دو دا بی میسیج اے از اٹ از ڈسپلی شی یوزر لا و بیا سوکا کنکیٹینیشن آپریٹر سوکا دی این ایوا ویلیو رو خلا مونگلا بی دا ڈسپلی کیو ماغا ویلیو چھ کما مونگ انٹر کڑی وی پروگرام مو بیا رن کردو گورا یعنی بیا دخ سی آؤٹ کور خو وکړو د خپل نه سی آؤٹ څه دا میسج موږ له ډسپلی کو انټر ویلیو فور ا او از ایکوال ټو ساين اوس دی از ایکوال ټو نه بعد سی ان دا پروګرام ودراول ای دی نو چې پروګرام ودراول ای ز ویلیو انټر کوم لیټ سپوز 565 چې څنګه زدا 565 نه بعد انټر کی پریس کم دا سی آؤٹ لا به کمپایلر روشي مولا به دا میسج شو شي ویلیو اف ا از ایکوال ټو بیا به د ا ویلیو ډسپلی شي ګورم مورن کړو ګوره ویلیو اف ا از ایکوال ټو 565 ټیک تو کنه دا غارنګې زه څه کوم د یوزر لا بل یو میسج ور کوم چې انټر ا ویلیو فور بی از ایکوال ټو صحیح نو دا رنګې بیا یو سی ان استعمال کوم ډبل ګریټر دین ساين او په بی کې بیا غا ویلیو سٹور کوم نو چې څنګه دوړې ویلیو از انټر کی مولا به میسجز روشي میسجز بس ز شو کوم مطلب چې ویلیو اف بی از ایکوال ټو څوکا کنکیټینیشن اپریټر دی بینا ویلیو روخلا خو ګوره سی این کې یو کوالټی دو چې څنګه انټر کی پریس کې هغه لائن هم نیو کی صحیح دو
خو ډایرک آوټپوټ سټېټمنټ کې کوالټي نشته هغه کې به ته لاین نیو کړې که دغه سی آوټ لا وګورې دې نه بعد مو لاین نه نیو کړی یعنی ویلیو آف اے از ایکول ټو د اے ویلیو به راوچاته کی لاین به نه نیو کیږي او بل سی آوټ ته ویلیو آف بی از ایکول ټو د بی ویلیو به راوچاته کی یعنی په یو لاین کې به دا دواړه آوټپوټ مونږ لا ارکای صحیح ده ګوره مو رن کړو پروګرام چې پروګرام مې رن کړو ویلیو آف اے از ایکول ټو مونږ غوړي مو ترایس انټر کړه ویلیو آف بی از ایکول ټو مو 34 انټر کړه مولا صحیح چې ویلیو آف اے از ایکول ټو ترایس ویلیو آف بی از ایکول ټو 34 نو ګور دا ډاینامیک پروګرام دی رن ټایم مونږ په خپل پروګرام کې چینجز کوو پروګرام سره انټریکشن کوو دا ډېر انټرسټډ پروګرام دی په تھرو باندې کیږي سټیټک میتھډ چې کوم دی هغه خلک نه استعمالوي جسټ آی تاسو پوهې پوره مونږ پروګرامس پکې وکړل نو دې نه بعد به مونږ ډاینامیک میتھډ استعمالوو په ځنه ځنه ځي کې به سټیټک میتھډ هم مونږ استعمالوو صحیح ده کنه اوس مو دا کلوز کړل زه څه کوم زه یم چې دا آؤټپوټ مولا په بی ایل بی لاین کې ډسپلی شي نو دا اے نه بعد به زه څه وکم یو کنکیټینیشن آپریټر به استعمال کوم او اینڈ ایل بی استعمال کوم ٹھیک تو لائن بھی نیو شی پر نیکسٹ لائن کے مونگلا ویلیو آف بی ڈسپلے شی مو پروگرام رن کر دو چھ رن میں کر دو مو تازہ لے ایلا گورا 75 انٹر کر دو او بیا میں 56 انٹر کر دو گورا ویلیو آف اے از ایکول ٹو 76 ویلیو آف بی از ایکول ٹو 56 ٹھیک تو وہ زت کم ویلیوز خوبے مو سا روشی دغزی پورے گورے مو سا ویلیوز روشی چې روشي دا اوس ار چې ټیکسس کولای شم دې نه لوندې نو موږ غواړو یو ویریبل ډیکلیئر کړې سم په نومه استره مو ته و چې کومه ویلیو یوزر انټر کی هغه سره سم کا سم اے نه کا او سم دې بی نه کا ټیک شولا یعنی اے او بی اول به سوشي دې اے ویلیو به انټر کی یوزر لیټ سپوز چې هر شای انټر کړو په اے کې به سٹور شي او بیا به دې بی ویلیو دې انټر کی دې بی ویلیو به په بی کې سٹور شي په اے کې بیا چې هر شای انټر شوی هغه به جمع کی دې بی دې ویلیو سره هغه به ټول رزلټ په سم کې سٹور کی چې په سم کې سٹور کی نو مولا به تل شي شو شي لیټ سپوز سی اوټ مو ته بیا و چې ډسپلی کا مونږ ته سم از ایکول ټو کوارکیټینیشن آپریټر او د سم نه یو ویلیو رو اخلا خو لازمی خبرو دلته هم لاین د ان اباد ډسپلی نیو کړی دی خو د سټیټمنټ نه بعد لاین نیو نه نو بیا به دام وسر آوټپوټ کیږي نو زه څه کوم د دین اباد هم لاین نیو کوم انډل صحیح ده او بیا دا سی اوټ سم به په سم مونږه ډسپلی کی مو پروګرام رن کړو صحیح ده تاسو ډاینامیک پروګرام دی ګوره انټرېستډ دی الویز د رزلټ چینج کاولې شي 123 جمع 123 لکه 123 دی اے او 123 دی بی دوړ لا ویلیوز لوړ دی نو بیا به څو شي 123 جمع 123 په سم کې به سٹور شي چې په سم کې سٹور شي مونږ لا به اول د میسج دی اے ویلیو ډسپلی شي بیا به دی بی ویلیو ډسپلی شي بیا به مونږ سم هم ډسپلی شي ګوره ویلیو آف اے از ایکول ٹو 123 ویلیو آف بی از ایکول ٹو 123 سم از ایکول ٹو 246 ٹھیک تو یعنی دا د مونږ سره ډېر ښه پروګرام شو ترنګي په همدا کې ګوره ته په دغه پروګرام کې ته چینجز کولای شي لیټ سپوز سم شو سب شو یعنی سبټریکشن یو ویریبل مو ډیکلیئر کړو شو ډیو مې کړو د ډیویژن د پوره یو ویریبل او درنګ ملټ مې کړو د ملټیپلیکیشن د پوره یو ویریبل او دلته مې موډ کړو د موډولز د پوره یو ویریبل یعنی مونږ چې کوم اپریټرز ویلې دي کوم کوم آپریٹرز ہم ویلے دی پلس ہم ویلے دائی مائنس ہم ویلے دائی ملٹیپلائی ہم ویلے دائی ڈیوائڈ ہم ویلے دائی اور موڈولس ہم ویلے دائی صحیح دو کانا اوز دائی ٹولے پورا مو بیل بیل ویریبل ڈیکلیئر کر دو ویلیوز بے دوے دے مو سروشی کانا ایوا او دوے دے سم ریزلٹ گورا مو پا سم کے سٹور کر دو دے پلس والا او دے سب یعنی دے سبٹریکشن ریزلٹ مو پا چاو کر دو چھے این مائنس کا چھا بی ہمیں پس سب ویریبل کے سٹور کرو ٹھیک تو دارانگی دے ملٹ ویریبل دے ملٹیپلیکیشن والا مو پتشی کے سٹور کر دو اے ملٹیپلائی بائی بی پا ملٹ ویریبل کے مو ڈسپلے کرو ملٹ مینز ملٹیپلیکیشن دل دا ٹی کا جگہ چلتا مو ملٹ لی کلائے ہو صحیح دو او دارانگی مو بیتا بیا سوال چھتے ڈیو ریزلٹ یعنی ڈیویشن والا ریزلٹ سو کا اے ڈیوائیڈ کا پا بی بوندے سیمی کولن او دارنګه د موډ یعنی د موډولس ویلیو هغه څوکا د اے به موډولس اوخلی پرسنٹ په بی باندې صحیح شو له سیمی کولن یعنی د دغ سټېټمنټس باندې اوس تاسو ځوان پوي کو مو سره ګوراو میموري کې غاټ بلاکس جوړ دي یعنی ډیر زوینه مو په کې ریزرو کړی دي چې په هغه کې د مو سره اے او بی په ټاپ باندې اسیم ویلیوز به انټر شي بیا سم دی او یو دے ملٹ دے پورا بل دے سب دے پورا بل دے ڈیو دے پورا او بل دے موڈ دے پورا یعنی اے شو بی شو پا اے کے لیٹ سپوز یوزر 9 انٹر کر لو پا بی کی 2 انٹر کر لو صحیح دو نو گورا بیا بسا ہو شی 9 پلس 2 چی شای شو پا سم کے سٹور کا 11 یعنی دے سم ویلیو بے موسا 11 رو شی یا پا سب کے سٹور کا چا 9 مائنس 2 یعنی اے مائنس بی چی شای بے سٹور شی 7 پا سب کے
او بیا به سوکی په ملټ کې سٹور کاڅ a ملټیپلای بای b یعنی 9 ملټیپلای بای 2 9 دونه 18 18 به سٹور شي صحیح ده بیا سوکا په ډیو کې سٹور کا a ډیوایډډ بای b یعنی 9 سوکا تقسیم وکلا په 2 باندې ٹھیک شولو نو ګوره 4 دونه 8 ٹھیک شولو نه موږ سب بقایا کې 1 راغلو خو چون کې ډیویژن ساين دی ډیویژن ساين برا ویلیو رخري کوشنٹ ویلیو صحیح ده 4 به روشي موږ سب پټیو کې موډ کې به موږ دا پروسس وی اې دې ا تقسیم کا په بی باندې خو بقایا ویلیو بیر وخلې تقسیم بیا دغه عمل د پورم وشي خو په دا کې برا ویلیو نر خلی لون در خلی نو 1 به سٹور شي ٹھیک تو اوس ګوره کزه دا آؤټپوټ کم دا ټول سم می آؤټپوټ کړو د سم نه بعد څه وکا اینڈ ایل شاہ یعنی لائن یو کا جیسی آؤٹ ڈسپلے کا سبٹریکشن یعنی سبٹریکشن ایز اے میسج ڈسپلے کا بیا چوکا دے سب ناغیلا ویلیو رو اخلا زکا چھ سبٹریکشن مو پا سب کے سٹور کڑائی رہی اینڈ ایل کا او بیا ڈسپلے کا چھ یو بل میسج ملٹیپلیکیشن ملٹیپلیکیشن از ایکول ٹو چوکا دے ملٹ نا ویلیو رو اخلا سوری ملٹ کے ایم سمال دا ایم یو ایل ٹی ملٹ او اینڈ ایل ویس رکھا ہو زکا چھ ہر ہر لائن مولا پا نیو نیو لائن ڈسپلے کی گی سی آؤٹ بیا ڈسپلے کا دے ڈیویژن ریزلٹ چھ کم دے آپ پا ڈیو کے سٹور دے ڈیویژن از ایکول ٹو سو کا پا ڈیو کے او اینڈ ایل یہ کا او بیا ریمائنڈر چھ کم دے موسا ہے ریمائنڈر یا ریمائنڈر ریمائنڈر نا سوری ریمائنڈر دا چیرتا پروت ہے دے موسرا موڈ کے پا موڈ ویریبل کے موسرا ریمینڈر یعنی بقایا ویلیو پا تقسیم کے چکو مروشی آپ راتا ہو گورا اوز دا پروگرام رن کا ہوں چھ سنگے میں رن کردو دے اے ویلیو انٹر کا دے اے ویلیو گورا پروگرام اوز دے مون اصل کے چیتا دائی دغزی کے دائی صحیح دو دے اے ویلیو انٹر کا زبی دلتا 9 انٹر کم لگا سنگ اگزیمپل کے موڈ ڈائیگرام کے اولی کلو او اے بی دے پورا بے 2 انٹر کم نو دے اغیم مطابق چی کم ویلیوز موی تلی کری تو سو کا پا کاپی بانے نوٹ ڈاؤن کری ام آغا بھی پا دے کے سٹور کی گی 9 جمع 2 11 بشی او دارنگیا نور ہم صحیح دو گورا موت سو کر 9 میں دے اے دے پورا انٹر کردو او 2 میں دے بی دے پورا چی سنگ میں انٹر کردو گورا پروگرام لاسٹ پورے لوڈو value of a is equal to 9 value of b is equal to 2 sum is equal to 11 subtraction is equal to 7 او دارنگی ملٹیپلیکیشن 18 او ڈیویژن 4 او ریمائنڈر 1 صحیح ده دا خو از اے میسج مو توسلا شو کړل اوس کا نور هم ته دې وضاحت کین او خا خبره دا چې دا په دا سینټیکس کې مو ډسپلی کو لکه څنګه مو توسلا وختي ول چې مول دا سه شو چې لکه 9 minus 2 is equal to 7 دارنگی 9 plus 2 is equal to 11 دا سه سینټیکس کې چې مولا ډسپلی شي صحیح ده زکه چې موږ خوم داس اوس پاتن لګي ډیویژن د څنګه شوی دی وغیرہ وغیرہ نو اوس ګوره دا میسیجز چینج کوم څنګه چینج کوم د هارت ګوره د فرست سټېټمنټ خزه ختمه امید غزینه سی اوټ ډسپلی کا څه د ای ویلیو بیا وسره کنکریټ کا بیا وسره کنکریټ کا شې وسره کنکریټ کا سوري دلته مو د فرست میسیج چینج کړلو زد سم ڈسپلے کوم نشه سم ڈسپلے کوم ای سم نمخ که بزد سو کم دی اے ویلیو رو اخلا پا اے که پی 9 وی بیا کونکیٹ که ویسد شای یو پلس سائن ٹک تو ای وقتی گونده که بیا ویسرا کونکیٹ کت شای دی بی ویلیو بیا ویسرا کونکیٹ کت شای از ایکل تو سائن ڈبل کوٹس کی از ایکل تو سائن بیا ویسرا کونکیٹ کت شای سم نو ګور اوس دا فرست د موسا چینج شو په دا طریقه باندې به موږ دا نور هم چینج کړو موږ سبې ریزلت بالکل اکوریټ روشي لک وضاحت په کې زیات وی مو ګور 9 انټر کړل لټ سپوز ته اوسې په پور او 2 انټر کړو ګور ویلیو اف از ایکول ټو 9 ویلیو اف بی از ایکول ټو 2 9 پلس 2 از ایکول ټو 11 صحیح دو کنه دا رنګ ګور دا نور میسیجز هم چینج کا صحیح دو مو څو کړل د غزینه سبټریکشن په ځای باندې ځت څه کوم د ای ویلیو مرو وخصتا کونکټینیشن اپریټر پلس سائن او بیا کونکٹینیشن آپریٹر از ایکل ٹو سائن او بیا کونکٹینیشن آپریٹر سب ٹھیک تو پتا طریقہ بنے دا نور ہم چینج کا سو کا سی آؤٹ ڈسپلے کا دے اے ویلیو کونکٹینیشن آپریٹر او سوری پلس دلتا نو کھانا سب وہ مائنس کونکٹینیشن آپریٹر او بیا غدا یہ ملٹیپلیکیشن دے نو ایکس ضرب شو کا او بیا کونکٹینیشن آپریٹر دی بی ویلیو ڈسپلے کا او بیا کونکٹینیشن آپریٹر ملٹ دارنگے ڈیویژن دے پورا چوکا
ए वैल्यू डिस्प्ले का कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर, डिवाइड साइन डिस्प्ले का द कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर, ए बी वैल्यू डिस्प्ले का कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर वो इक्वल टू साइन डिस्प्ले का कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर। सही तो दलता सॉरी दी बीन अबाद योग कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर द इक्वल टू साइन होम डिस्प्ले का वल दी। ठीक तो दारेंगे पूरा रिमाइंडर दे पौरत सौ का द ए वैल्यू डिस्प्ले का कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर परसेंट साइन कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर द बी वैल्यू कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर इक्वल टू साइन कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर और मोड उसका ज़्यादा प्रोग्राम रन कम वो लेट सपोज वैल्यूज बता एंटर कॉम और 45 कर दो और 5 पे एंटर कॉम ना दे 5 नमक के तो उसका डिज़ाइन जोड़ा ओम छिपा डिवीजन और रिमाइंडर के बेच संगी वैल्यू दे मुंगसार सी बल्कि 5 ना 7 एंटर कॉम। ठीक तो 45 पे रोशी दे मुंगसरा ए वैल्यू दो और 7 पे पो बी के स्टोर शीन उस गुरा 7 नो 7 4 28 और 7 5 35 वो सच के 42 और सच के 42 और 7 49 भी आदे मौसर सी नो यानी 49 से और इनता पे सोश सच के 42 क्या 6 7 42 हो मेरे शिन गोरा 42 बकाया के 6 रोग लो 3 रोग लो बरत 6 रोग लो 6 डिवीजन के भी मुंग सा 6 स्टोर कीगी और रिमाइंडर के यानी अ मॉडुलस ऑपरेटर के भी मुंग सा 3 स्टोर कीगी। सही तो गोरा ज वैल्यूज एंटर कॉम दी पी दे पर मतसो कर 7 एंटर कर लो गोरे 45 जमा 7 आगा 45 माइनस गोरेल तमो गलती कर दे बी वैल्यू मोनदर उसते हालांकि रिजल्ट टिकर खस्ते आप मुंग सही को द जरब वाला शो द डिवीजन वाला इन 6 और द रिमाइंडर वाला 3 सही दोनों मुसरा सबट्रैक्शन के मसलार करे दलता गोरा रोश सबट्रैक्शन मुंग चेत शो करे दलता नो गोरा दलता द ए वैल्यू डिस्प्ले का बिया माइनस साइन डिस्प्ले का बिया द इक्वल टू नमक के चौका द बी वैल्यू डिस्प्ले का कॉन्कैटिनेशन ऑपरेटर में वाशोल उस हिरन का मुदाजर मोबिया चौकल 45 और 7 रिजल्ट पूरा हर सद तो ठीक थी। सही दो हाँ पता वीडियो के आई थिंक दुमरा डीर वो जका चीज कोशिश कम छ वीडियोस डेरा लेंथी न कम हो चुके टॉपिक्स दा सी छ एक्सप्लेनेशन जरूरी दे पके नो दे एक्सप्लेनेशन दे वजह मोसरा वीडियो लगा लेंथी छी अ प्रीवियस वीडियो में मोस 30 मिनट्स ला रसे दे लेवा नो पता पने तो सो पर के गोमा जब कोशिश कम छ टाइम कम कंज्यूम कम और नॉलेज तो सर डेर शेयर कम हो चुके जने टॉपिक लग एक्सप्लेनेशन पके जरूर भी दागा टॉपिक के कच्चा ता हम मसला भी पसीएन के छ सीएन संग इस्तेमाल की यादा नूर शैना छ कुम मुंग इस्तेमाल कर दू चारा कुमा मसला भी पर कमेंट्स के दे बिल्कुल ज़रूर बोली कि मुंग बेता इंशाल्लाह नोर हम वीडियोस पे प्रोवाइड को नोर प्रोग्राम्स बेता पे बोली को नोर बे में ता एक्सप्लेन को बल्कि दे दग ऑपरेटर्स वो दग कॉन्सेप्ट्स ना सी एन सी आउट ना उस दे मुंग खुलासाए नश्ता मुंग पे हर प्रोग्राम के आर मोज दा इस्तेमाल होगी। सही दो वीडियो लाइक ज़रूर को का ख्वाहम भी और शेयर ये ज़रूर को चैनल दखाल कुसरा शेयर को सब्सक्रिप्शन ज़रूरी दे नोटिफिकेशन ज़रूरी दे और लाइक के दल ज़रूरी दी ददरे शही ना जे तो सुना गौड़म वो नोर हिस शायद ना ना गौड़म वीडियोस हर सजब इंशाल्लाह टाइम टू टाइम अपलोड करम नूर टॉपिक्स होम सब्जेक्ट्स होम टीच का वल गोरम एदिना बाद ऑफिस क्लासेस हम विसरा विसरा केरी ऑन का होम ओ दारंगे एडवांस ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग द जावा मो का वल खुचुन के जेम चप्रिया सी प्लस प्लस ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड कॉन्सेप्ट्स मंग वे गेना बाद बेज जावा ओ सी शार्प यो जो शुरू कम बिया। ठीक तो ए दिस रे इजाजत गोरम पालम स्पोरम अल्लाह हाफिज़।